زمانو محمد کبیر دے او زما تعلق منکیل کولالای سره دے دی پولن دلا سم د ډیر مشکلات دی او دا کم څونه چې پولونه دی بحرین نه بره کالام وبوره نو موږ حکومت ته مراد سعید ته وزیر اعلی ته دا درخواست کو چې برای مهربانی وکړي چې دی پولونه باندې سر تر سره کار شروع شي چې عوام دی مشکلاتو نه وځي دلته ایمرجنسی حالات کې دا ټوریزم چې کم وخت کې رشي نو اوس هم رشته خو دی باران دلا سره دغه شوی دی نو موږ په خپله 15-16 ګنټو کې هم نه یو تلې منګورې ته او ثابت روز زمونږ لګېدلې دی ځنه بارې نه پورې دا منکیال کولالۍ سره مونږ ولاړ یو تیز منګورې ته ثابت ورځ دي نو ډېر پلونو د لاسه ډېر زیات مسله ده مونږ ته عزیز کالامي زما نوم دی او د کالام سره تعلق ساتم 2010 سیلاب کې چې کالام روډ مکمل ډیمیج شو د هغې نه وروسته د روډ ټینډرې وشوې دوه درې پیرې ټینډرې وشوې نو څه په هغې کې هم څه منسوخ شي بیا د هغې نه وروسته روډ جوړ شو نو 12 پلونه داسې چې یاره د هغې ټینډرې شوې په هغه وختو کې نو وفاقي حکومت هغه ټینډر چې نو هغه منسوخ کړی وي د هغې نه وروسته بیا یو پیره بیا ټینډر وشو بیا په کې ټینډر منسوخ شو اوس ریسنټلي بیا ټینډر شوی دی نو اوس مونږ د وفاقي وزیر مراد سعید صاحب نه او بیا وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان نه دا توقع ساتو چې دې پیړله به نو دوی دا ټینډرې دا به نه منسوخی او مطالبه هم زمونږ دا ده چې برای کرم یاره په موږ باندې لږ رحم وکړئ دا ټینډرې چې نو دا بار بار مه کینسلوئ کوم ټیکهدار چې نو هغه د په دې باندې کار شروع کړي فوري طور باندې چې یاره د علاقې ته دا ټوریزم چې نو هغه هم برابر طریقه باندې بحال وي او مقامی کوم خلک چې نو د هغوی ته هم په دې آمد و رفت کې څه مشکلات نه وي زمانم د قاری رعوف او د منکیال و د منکیال اوسیدن کی ما او بیا تاسو د پلونو باره کې تپوس وکړو مونږه په 2017 کې زمون د کالام روډ ټنډر شوی دی او کالام روډ مکمل د الله فضل د تیار شوی دی او ډیر زبردست طریقې سره خو دولس پلونه داسې دي د بحرین نبره او کالام ترمینس کې چې په هغې باندې کله ټنډر کیږي او بیا ټنډر کینسل کیږي او زمونږ دا درخواست دی مراد سعید صاحب ته خپل وزیر اعلی صاحب ته چې په دې دا دولس پلونه چې کم دي دې باندې ټنډر وشي او زر تر زر ته په دې باندې کار وشي ځکه چې خلکو ته په دې باندې ډېر غټ تکلیف دی دلته خو بحرین نه بره دولس کونسله پاتې کیږي او کم از کم 7-8 لک آبادی خلق په کې پاتې کیږي او ټوریزم د خو ظاهره خبره ده په اختر کې یعنی درې روزه په دې پلونو باندې هغوی لکه ولاړو او خلکو ته ډېر حد نه سوا تکلیف خلکو ته سارے پل خراب ہیں بھائی ایک بھی صحیح نہیں ہے تو ہم راستے سے واپس آ گئے آگے کلام نہیں پہنچے ہیں 15 کلومیٹر پیچھے سے ہی واپس آ گئے ہیں ایک پل آیا ہے خراب آیا ہے ادھر سے واپس آ گئے تھے بس ہم یہی کہنا چاہتے ہیں جو وزیر ہیں ہمارے یہ کام نہیں کرتے ہیں جو بھی حکمران آتا ہے وہ اپنے لیے آتا ہے عوام کے لیے کوئی بھی نہیں آتا ہے نوم دی محمد انیف د دیزی او سدن کې د لای کوټ پل کار شروع کړیو اول بیا روسه کار بند کړی د دې لا سدل د ډېر ټریفیک کوم جام کیږي او ډېر رش خلکو ته هم ډېر تکلیف وي دا کار شروع کړی وم اوس پته نه لګي سړی راځي وم نه چې پته نه لګي دا اول بند کړی دی اوس کار یې کوي نه مخکې رش کې ډېر تکلیف و خلک دوه دوه ورځې دلته ولاړو دې پل د لاسه ډېر تکلیف خلکو ته حکومت ته مونږ دا اپیل کوو چې دا پل مونږ له جوړ کړي دا نور روډ خو تیار شو ماشاءالله هغه پلونه پاتې دي چې کم ځای کې رشي ټریفیک جام وي هلته دغه پلونو مسله دی دلته مخکې لایکوټ کې مخکې هم یو پل دی هلته هم دغه شان د ټریفیک جام وي ډېر مسلې دي حکومت ته مونږ زمونږ دا درخواست دی چې برای مهرباني وکړي دا پلونه جوړ کړي زمانم ذاکر الله زما تعلق دی کالام سره د مټل تنو سدن کې مجي دا از د جنا وست کالام جنا دا
دا دویم پل جو دا سمخ کې ولیدو دا کلام دوکې پلو ته دام کلام سره راځي دا دویم پل کلام چې شروع کیږي تقریبا درې کال وشو چې دی بار بار کې دا ټینډر کیږي او چې ټینډر وشو بیا ور ګټر ایشو شو بیا بند شي بیا پلو شي تقریبا سره درم زل چې دی ټینډر کیږي بیا منسوخ کیږي په دې حساب کې دا موږ په خپل پوه نه وو چې موږ د خپل وزیر اعلی محمود خان دا اپیل کوو چې زر ته زر دا کار وشي چې دا ټینډر جوړ دا هغه جوړ شي پلونه جوړ شي په دې کې میلمنو ته هم ډېر زیات تکلیف دی او زموږ مقامي خلکو ته هم ډېر زیات تکلیف دی تقریبا پنځه پنځه گھنٹې شپږ شپږ گھنٹې چې دنو هغه پیو هغه باندې لګېږي لکه پیو ټایم چې موږ ځونو لګي په واپسه کې هم لګي لس لس گھنٹې تقریبا زموږ دلته لګي دوه دوه ورځې دلته زموږ لګي دې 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 نه ډېر زیات موږ ته مشکلات دي میلمنو ته هم موږ ته هم جی میں بیسک میرا تعلق راولا کوٹ آزاد کشمیر سے ہے فاضل محمود میرا نام ہے میں یہاں ایز اے ٹورسٹ آیا ہوں تو مجھے تو سب سے پہلے اس وادی کے بارے میں کہنا تھا کہ یہ بہت ہی خوبصورت ہے اللہ تعالیٰ نے ایک جس طرح کشمیر کا ایک نام دیا جنت کے ساتھ میں کہتا ہوں سوات واقعی یہ بھی ایک اس کشمیر کا ایک حصہ ہونا چاہیے تھا اور یہ بھی اسی طرح جنت کا ایک حصہ ہونا چاہیے تھا تو یہ جو ماشاءاللہ روڈ کا دوبارہ کام شروع ہوا ہے اور یہ پختہ ہوئی ہے تو میں سمجھتا ہوں اچھا اقدام ہے روڈ بن گئی ہے پہلے تو چونکہ یہ کچی تھی اور یہاں پہ لوگوں کو ٹریول کرنا مشکل تھا تو اب یہ بریجز کا مسئلہ ہے جو راستے میں آتے ہیں کوئی دس بارہ بریجز آتے ہیں جو میرے خیال میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی ہے اس کے بعد کام تقریباً سٹاپ ہے تو ہماری یہ موجودہ اس گورنمنٹ سے یہ اپیل ہے کہ جس طرح پہلے یہ پختہ روڈ بنائی گئی ہے باقی ادوار میں نون لیگ کے دور میں تو ابھی یہ پی ٹی آئی کو بھی چاہیے کہ یہ واپس یہ جو اس کے ریمیننگ کام ہیں ان کو دوبارہ یہ شروع کرے تاکہ جو لوگ فیملیز کے ساتھ آتے ہیں ان کو یہ تمام تر جو مشکلات ہیں راستے میں چونکہ بعض لوگ گاڑیاں اچھی نہیں لے کے آتے وہ نارمل گاڑی پہ آتے ہیں تو وہ گاڑیاں یہاں پہ بریجز سے گزرتے ہیں ان کو کافی سارے نقصانات ہوتے ہیں اور ان کو ٹریول کرنا ان کے لیے مشکل ہوتا ہے زمان عمران دے زدہ پشاور نہ تعلق لرم دلتا پہ ہوٹل ڈائمنڈ ہلس کے کار کم بحیثیت یو مینیجر دا پلو پہ حوالہ کے مانا روڈ تپوس کو نظب دو وے ماں چ ٹورسٹ ماشاء اللہ ڈیر زیات راضی اور دغا یو شکایت ٹورسٹ امنگ نہ کئی چھ رستہ سو روڈ خراب دے کم از کم گورنمنٹ نہ تاسدا مطالبہ کئی چتاس الدا روڈ ٹھیک کی امنگ حکومت نہ دا مطالبہ کو جو پتی باندھے آلریڈی کار سٹارٹ ہو کار پہ فی الحال بن شوے دی سٹے پہ اگشتے شوے دا دا سٹے دی دین اچت اکڑے شی اور پدی دی دوبارہ دا کار شروع کی کہ جلد از جلد دا مکمل شی.